اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سبا د سحر نه ان شاء الله په ظفر فار کې د فهم القرآن کلاس شروع کیږي. حضرت مولانا محمد اسماعیل صاحب درس ورکي. زما د بټخیلې ټول مسلمانانو ته، خویندو ته، رونو ته، ځوانانو ته، ټول ته زما د درخواست دی چې سبا سحر نه تاسو په 5:30 بجې باندې ځان ظفر پارک ته راورسوئ. ان شاء الله په 5:30 بجې به شروع کیږي او په کم په 2 بجې باندې به ختمیږي. نو د ټولو مسلمانانو په خدمت کې عرض دی او اپیل دی، دا ډیره ښه موقع ده د قرآن او د حدیث باندې ځان د پوه کولو لپاره. زه درخواست کوم ټولو مسلمانانو ته چې په دې کې په ګڼ تعداد سره شرکت وکړي. السلام علیکم، زه صابر حجازی او تاسو ګورئ ملکن ټی وی. کچره تاسو زمونږ یوټیوب چینل ملکن ټی وی نه سبسکرایب کړئ نو هم اوسه سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن کلک کړئ چې دا شمه زمونږ معیاري او خوندور پروګرامونه تر تاسو په وخت در رسي. ډیره مننه.